هیڅ حکم د دې لپاره نه راغلی و هیڅ او ستاسو هم خدای عزت کی چې په دې دغه کې راغی دلته خدا اوبه ولاړې دي ګیر چاپېره کورونو نه ولاړې دي کورونو پرسونه ټول کېنول والله که یو حکومت سره هم دا غم شته چې دا اوبونګه وباسو په کومه طریقه دا یې لختې وته شته ماشین کدرې څوک نه راوړي چې د اوبو ته ولګوي او ټوله دا دي دلته پنځه شپږ کسانې خوړلي دي دلته زما خپله د کور یو سړی دی هغه یې خوړلی دی پرون مو ډاکتر له بوتلې ټسې وله کړې ډنګې خوړلی دی نو چې دا اوبه ولاړې دا خو زیاتېږي نور هم بیماری زیاتېږي خا بورونه ټولو خلکو کېناسته دي اوبو د لاسه خوندونه دي پکې اوبونګ له بار نه راځي نو دلته خو د دې هېڅ حکم داسې صدقه نه کوي نه لا تر اوسه پورې ناظم راغلی چې اوبه ولاړې دي دا وباسو او نه تر اوسه پورې د حکومت یو قسم نه یې راغلی چې یاره د اوبو ته موږ مشینو لګوو دا وباسو یاره موږ ته هېڅم نه شي والله قسم شي دا مثال آباد کې واته نهه کسان یې خوړلي خو څوک هم داسې نه راغلی چې دې لاس پرې کړې ده لیسه دغه کړې اسم نه راغلی یو شپه یو لوګي والا یو سوداګر راغلی او لوګي یې کړې ده هغې نه وروسته والله که څوک هم راغلي او چې دا اوبه نیوتي به دا روزانه ډنکې ډنکې ده او هېڅ چا زموږ صدقه نه دی کړی دا د جومات لاره ده دا هم پکې لږه راولي دا د جومات لاره راغلې ده پنډی پنډی اوبه دي پکې والله که خلکو ته مینتونه کوو څوک راولي نه او ناظمان غریبانان په خپلو منډو تللو وي په موادو چاله ټکټونه ورکوي او چاله ټوکنې ورکوي نو زما نوم محمد اسد دی د نوخار سره تعلق ساتم او د دې ځای لوکل صحافي یم خبره دا ده چې تاسو خبره وکړئ د مختلفو بیمارو حوالې سره نو نوخار چې کوم دی دا خو سیلاب والی دی او د سیلاب نه پس اوس هم لکه ځای په ځای په مختلفو علاقو کې اوبه چې کمی دي هله ولاړې دي له هلته نه وتې نه دي د هغې د وجې چې کوم دی د نوخار زیات تر علاقې چې کمی دي زه به تاسو نمونه والم چې پای کې زیارت کاکا صاحب بدرشی نوشیره کلان د نوشیره کلان چې کوم سیلاب وخلې علاقې دي چې پای کې سلاخیل مانخیل ډیری خیل داسې شهید آباد شیخ آباد حسن آباد ورفریم سیل آباد ګنډیری سیسمنډی دا علاقې شوې بیا داسې د تحصیل جهانګیري علاقې او د تحصیل پبو علاقې چې کمې دي نمونه ډېر زیات دي که نمونه لم نو ډېر ټایم په هغې باندې رکېږي خو متعدد علاقې چې کمې دي د دې تحصیلونو دا زیات تر د ډینګي شکار دي دلته کې د ډینګي ډېر زیات قسمونه دي چونکې سرکاري هسپتالونه چې کوم دي زموږ ډي ایچ کیو هسپتال وسرې دغه شان د قاضي میډیکل کمپلیکس نو په هغې کې خو د ډینګي چې کوم کیسز راځي او زیات شي نو هغې کیسونه پټوي ښکاره کوي نه خو چونکې مونږ چې کوم ګرځو خپل رپورټ دا کوو زموږ چې کوم ذرایع دي مونږ ته چې کوم رپورټ راځي کوم مینو ګورو نو په نوخار کې دا وخت د اندازې مطابق د 1000 نه ابو د ډینګي وایرس کیسز دي چې هغه د ډینګي نه متاثره شوي دي او د افسوس خبره په دې کې دا ده چې په سرکاري هسپتال ډي ایچ کیو کې د ډینګي لپاره خو څه چې عام بیمارو لپاره ادویات هم ناپیک شوي دي د دې حوالې سره موږ پرون هم یو خبر شایع کړی و خو تقریبا دا دویمه میاشت چې په ډي ایچ کیو هسپتال کې دوایانې نشته کوم چې اهم دوایانې دي اکثر چې مریضان راشي په ایمرجنسي کې نو هغوی ته دوایي چې لیکلی شي نو کوم چې سپور دی هلته نه وتې چې دا دوایي به تاسو نه بهر نه اخلي نو مجبوراً مریضان چې کوم دي چې کوم خپل تیماردار وي هغه وځي او بهر نه هغه دوایي واخلي روړي بله خبره دا ده چې د دې سیلاب د اوبو نه پس د ډینګي سره سره د خارښ بیماری چې کومې دي هغه ډېره زیاته شوې ده لاسونه خپې په دې باندې خارښ د خلکو لګېدلې دې سره سره د ګیسټو بیماري چې کومه ده هغه هم چالو شوې ده اوبه صفا نه دي اوبه خرابې دي د څکلو اوبه خو نشته د بهر کوم علاقې چې سیلاب نه دي والې هلته نه د صفا اوبو ټینکۍ دې علاقو ته راځي دلته هغه اوبه څکلو لپاره راځي خو چونکې دونه اوبه خلک کور ته یوسي چې هغه سار ډکې کې نو مازیګر ختمي نو د مازیګر نه پس بیا تر بل سهاره پورې هغې هم زیات تر غریبانان داسې چې هغې د هغه منرل واټر د هغې شتو طاقت نه لري نو هغې د لوکل چې کوم د خپل علاقو اوبه دي دا دې استعمالوي نو د دې په وجه د ګیسټرو بیماري د خارښ بیماري داسې یوه شوې ده د زنانو اهم داسې بیماریانې دي چې نشو ویلی دغه شان په سکرین باندې خو د زنانو د بیمارو ډېر زیات دغه راوځي شکایات راځي مخامخ میډیکل کیمپونه مو لګېدل خو چونکې میډیکل کیمپ چې کوم وي نو هغه مستقل علاج نه وي یو ټیمپرری علاج وي یو ټیمپرری وخت دپاره وي نو حکومت له همدا پکار دي چې
چره دې لپاره د مخنیو کې هسپتالونو کې د دې بیمارو لپاره دوايان مؤثر کړي او خصوصي ډیسپونه د قائم کې د لپاره په هسپتالونو کې چې دې قسم بلکې د سیلاب زده علاقو کې کوم متاثرین دي دایي د بیمارو لپاره الته خصوصي علاج کیږي غره ډینګي خو پکار ده شو به ولاړی ډینګي مو سره خامخا دې سلامات ته بل دا بو ولاړی دا ماشومان چې سار سکول لذي پوچا لار سی مور پلاری دی بل مشر دی ماجی گرما گرما چې راځي په یو بو کې راشي کنه دې ماشومان ته خدا بیماری لګي او دا بو چې دا زاری لګي کی دا ګند کی دی ډیرانی نو ورسه پکې پراته دی او دا لارم دا دای کیم دا دی مخ کی دا غلا ګول په خپل په مدد اب باندې سوال یو بل ور کړی نو دا بدون کم شو دون نه دی کډور وادم په دې سوال ګول نو دا وشي دا مسلابات ته ودلته کې ډینګ ماشو ډیره مسله ده وبم ډیر خراب دي خلک ماشومان بيماريږي ورسره ورسره او وب ډیر زیات خراب دي ټول لارې بند دي جمعه تلار نشته نور خو نشته غړ سکول تلړ شو واپس وګو کې راځي او دی بس دا مسله ده مونږ ته پوس نشته مسلابات ته پوس وګنه کوي او بس دا غل لزینو